په ننني لیکچر کې به موږ د ورډ پریز باره کې ډیټیل سره ډسکشن کوو. بیفور ډسکسینګ پریز مونږه هغه بیسیک یونټس طرف ته ځو کم چې د لیکلو ویلو او اوریدو اهم کردار ادا کوي. نو فرست اف اول مونږ سره لیټر دی څنګه چې A B C X Y Z پورې. ډیر سټوډنټس څنګه چې مارفیم مونږ سره مینیمل مینینګفل یونټ دی دغه شان مونږ سره ان کم اینڈ انګ دا 3 مارفیمز دي چې د الفاظو د ټولو نه وړې حصې دي چې معنی ورکوي. هغې نه بعد مونږ سره دی ورډ هم د دې 3 مارفیمز نه جوړ شوی دی انکمنګ. Then we have phrase red car. Now dear students راځو خپل main topic ته which is phrase. So phrase is defined as a group of words that are put together to form a sentence and have a specific meaning. The word specific mean خاص, together mean اکټه. مطلب د الفاظو هغه مجموعه کوم چې مونږ را یوځای کو او مونږ له فقره راکي او یو سنس راکي مونږ له معنی راکي مونږ له هغې ته مونږ څه وایو phrase وایو. Dear students, I hope you have got the very point. So up to this extent مونږه دا زده کړه وکړه چې letters makes morphemes, morphemes makes words and words makes phrases and then phrases makes sentences. Now for students comprehension مونږ سره 4 examples دي د phrases. Number first مونږ سره دی noun phrase the red car. اوس نون فریز ته نون فریز ولې ویل کیږي؟ د ریډ کار دې فریز کې که تاسو وګورئ نو دا کار چې دی دا ټول چې کوم ګروپ اف ورډ دی دلته سنس کریټ کوي. دیٹ از وای دې ته مونږ نون فریز وایو چونکې کار چې کوم دی سنس کلیر کوي. ورب فریز کې تاسو وګورئ د ټیچر از سپیکینګ دا سپیکینګ چې کوم دی نو دا دلته مونږ له سنس کلیر کوي او سنس را کوي ځکه دې ته مونږ ورب فریز وایو. ایجیکټیو فریز کې وګورئ نو د بیگ ډاگ دا بیگ ورډ چې کوم دی نو دا یو سنس کمپلیشن طرف ته بوزي کمپلیټ کوي نه خو یو سنس را کوي. بیا اون د ریډ کار کې اون مونږ له یو ډایرکشن را کوي یو سنس را کوي. پریپوزیشن پریز ځکه دی ته ویل شي.